السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه نصیر احمد پختونیار. دی وخت زه د پختونیار فلم پروډکشن یو نوی اصلاحي شارټ فلم په سیټ باندې موجود یم چې نوم یې دی زهر. السلام علیکم زما ګرانو مینوالو، زه یم علیشا علی. ملګرو، دا ټیلی فلم موږ د منشیاتو په خلاف باندې جوړ کړی دی. السلام علیکم قدرمندو، زمونږ یو ډرامه ریلیز کیږي دی بار تاریخ ته، زهر په نامه باندې ده. او په دې ډرامه کې مونږ د منشیاتو خلاف یو آواز اوچت کړی دی. زمونږ نوې ډرامه را روانه ده چې نوم یې دی زهر. د هغې هیرو چې کم دی هغه نصیر احمد دی، او د هغې هیروینه زه یم. د ټیلی فلم مصنف او هدایتکار ظهیر حسین ظهیر صاحب دی. د دې ایډیټنګ چې کوم دی هغه ذوالفقار شاه باچا کړی دی، کوم چې دینه مخکې مونږ ته سو ډرامې ایډیټ کړی وي. او کیمرامین یاسر ملک دی. ډرامه باندې ډېر محنت شوی دی، او د دې ډایرکټر چې کوم دی هغه ظاهر حسین ظهیر دی. کیمرامین یاسر ملک دی، او ایډیټر یې ذوالفقار دی. ان شاء الله بار تاریخ باندې پختونیار پروډکشن نه ریلیز کیږي. په دې کې زموږ سره کیمرامین چې کومو یاسر ملک، هغه ډېر زیات خواري محنت کړی دی، او کاسټم ډېر زبردست دی. او دا ډرامه به په 12 جنوري باندې ریلیز کیږي، د جمعې په ورځ.
دې کې چې کوم ټایټل کریکٹر لوبولې دی نصیر پختونیا رقم ډېر خواري محنت کړې دی محبت خلیل زم یو پی ٹی وی ایکٹر دی پکې نور داسې ګڼ ایکٹران دی پکې ټول په خپل ځای باندې ښه کار کړی دی ان شاء الله په دې بار تاریخ باندې باندې شپې دا ریلیز کیږي پښتون یار پروډکشن یوټیوب چینل دی هغه نه ریلیز کیږي دا تاسو ګوري او په دې ډرامه کې چې کومې خامې دي هغه خامې موږ ته وګورئ چې هغه خامې د ځان نو باسو ترانو لحاظ سره چې کومې خبرې دي هغه مونږ ته په کوم فیډ بیک دی په هغې باندې هغه مونږ ته راولېږئ. والسلام. دا ډرامه به انشاءالله په 12 جنوري باندې ریلیز کیږي نو کتلې مه هیروئ، ضرور یې وګورئ او خپله رایه موږ ته د فیډبیک په شکل کې ضرور راکړئ.